تاسو سپینګیرو ځوانانو مېلمنو ته ښه راغلاست وایم. الله مو راوله، الله مو خوشحاله لره. په تاسو باندې زموږ پروګرام ښایسته شو، کور مو ودان شه، الله مو خوشحاله لره. بل شېرګل د جمال دپاره د موټرسایکل د دغه بندوبست کړی دی، د یو چابي جمال خان خو د موټرسایکل د حیثیت سړی نه و، باید د موټر ورته ایښی وی، یو ښه ګران موټر وی، سم قیمتي موټر وی. جمال موږ د سر تاج ده، بیا دلته ډېرې قربانۍ ورکړې دي. موږ د قوم دپاره همیشه په هر غم و په هر در کې دی ولاړ. هغه که هر قوم یې، که خراسانه یي، که کاکړ یي، که سکزی یي، که بل قوم یي، نو جمال سدن موږ د پښتنو د سر تاج ده. د یوه موټرسایکل د حیثیت نه و، زه نه وم خبر. نو داسې قرباني ورکولی، ملګري مو ورسره و، باید یو څه درنه قرباني ورکړې وی. زه یم و یخ یم و موټر به مو ورکړی وی. خو بهرحال انشاءالله کمبل اپارټمنټ بیا شو کولی. انشاءالله زه به خصوصي جمال خان سره یو ترتیب جوړوم، یو موټر طریقه به ورته کوو چې دی په موټرسایکل غاړه را سره وباسي. که زه دی خبر وایم ما موټرسایکل ترتیب نه ورته جوړول، ما د موټر طریقه ورته جوړول. تاسو دې الله راولي، کور مو ودان شه، خوشحاله اوسئ. انشاءالله لازم چې تاسو دعا راسره یې دغه زموږ اپارټمنټ به الله تر سره ورسوي. او په دا اپارټمنټ چې دا په دې شیانو کې دا ګټې دا فایدې چې په دې کې لیبر لګیایي، په دې کې مزدوران لګیایي، 10 شلو 50 کسه مسکینان په دې کې نور هم اخته دي. مسکینان هم روزي کې چالوي او مختم الله پاک روزي زنده کې. دا د علاقې آبادیم ده، د علاقې کامیابېدم دي. نو خوشحاله اوسئ. علام آباد لره والله